دا څو مهم خبرونه سرټکی د افغانستان پر وړاندې د امریکا دوه مخه سیاست د اسلام آباد د پالیسی څېړنیز انستیتوت وایي امریکا د بندیزونو په لګولو سره د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې مخه نیولې ده. امریکا در مقابل امارت اسلامی افغانستان و در مقابل مردم افغانستان بازی دوگانه نه بلکه بازی چندگانه میکنه. د افغانستان لپاره د نیکاراګوا لخوا د غیر استوګن سفیر ټاکل په چین کې د نیکاراګوا سفیر بالا بیجنګ څخه په کابل کې د دغه هیواد د سفارت د چارو مشري پر غاړه ولري. کافي ملي کشورها که در توسعه مناسبات اقتصادي با افغانستان. په افغانستان کې د خوړو د خپلواکۍ د نشتوالي په اړه د اوبو لګولو او مالداري وزارت د سرپرست ادعا. اتاولو عمری وی افغانستان د خوراکي توکو خپلواکي نه لري او خپلې ټولې اړتیاوې له بهرنیو هیوادونو پوره کوي. چیزی که بسیار مهم است استقلال آزادی غذایی به کار است. او په غزه کې د سره صلیب دفتر ته نږدې د ډزو په اړه غبرګونونه. جوزف بورل وایي چې په غزه کې د سره صلیب دفتر ته نږدې د ډزو له مسؤل سره باید حساب وشي. دا بخون که مهربان سیختن زواک پنامه سلامونه وقت مو بخیر. نن دوشنبه د چنگاخ یا سرطان سلرمه د شید جون ل سلرویسته منیتی سرستمون لری. ز محمد فرید ستانک زیم. د نیکاراګوا حکومت په چین کې د هیواد سفیر په افغانستان کې د خپل غیر استوګن سفیر په توګه معرفي کړ. د نړیوال رسنیو د راپور پر بنسټ په چین کې د نیکاراګوا اوسنی سفیر بله بیجنګ څخه د افغانستان په اړه د اوسنیو چارو مدیریت کوي. د دوهې د غونډې په څنډه کې د نیکاراګوا هیواد په چین کې د خپل هیواد پخوانی سفیر مایکل کمپ بل په افغانستان کې د خپل سفیر په توګه معرفي کړ. فرانس پرس خبري آژانس راپور ورکړی چې د دغه هیواد د ولسمشر مرستیال ویلي موږ د افغانستان د اسلامي امارت او د دغه هیواد له خلکو څخه د هغه نعمت منندو یو چې زموږ ملګري مایکل کمپ بل ته یې ورکړی دی. په ورته وخت کې ویل کیږي چې د دغه هیواد سفیر به له چین څخه د افغانستان اړوندې چارې وڅېړي. دلیل انکه بعضې کشورهای منطقه و فرا منطقه سفارتهایشان را در افغانستان باز می کنند مراودات اقتصادی، کمکهای بشری و انسان دوستانه، تنظیم سیستمهای مهاجرت و منافع ملی کشورها در توسعه مناسبات اقتصادی با افغانستان. په هیواد کې د اسلامي امارت له درې کلنې واکمنۍ وروسته د ایران، چین، پاکستان او روسیې په ګډون یو شمیر هیوادونو د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو پرته افغانستان ته خپل سفیران ورپیژندلي دي. دلته مهمه پوښتنه دا ده چې آیا افغانستان لپاره د هیوادونو لخوا د سفیر ټاکل کیدل د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره شین څراغ دی او کنه؟ از نگاه اخلاقی هنوز هم پرنسیپ های پیش روی ازوار میگیره و گرفته که نمیتونند امارت اسلامی را به رسمیت بشناسن. پرنسیپ های اخلاقی چی است؟ پرنسیپ های اخلاقی است که یا جواب مردم خود چگونه داده میتونند در کشورهایی که در اونجی دموکراسی مرواج است. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت چارواکو تل افغانستان سره د هیوادونو سیاسي اړیکې د افغانستان د سرپرست حکومت د مشروعیت یوه برخه ګڼلې ده. د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت سرپرست طالبانو مری سرپل ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي چې افغانستان د خوراکي توکو خپلواکي نه لري او خپلې ټولې اړتیاوې له بهر څخه واردوي. د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت سرپرست دغه راز په هیواد کې د اوبو د سم مدیریت پر اهمیت ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې د افغانستان حکومت د اوبو لګولو د سیستم د ښه والي او کرنیزو محصولاتو د زیاتوالي لپاره پراخ پلانونه لري. افغانستان د حاصل خیز و کرنیز و ځمکو او د اوبو د پراخو سرچینو په درلودلو سره د کورنیو تولیداتو لوړ ظرفیت لري، خو په هیواد کې د وارداتو پراخوالی تل د کورنیو تولیداتو د تولید ارزښت ټیټ کړی دی.
د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت سرپرست عطاالله عمری سرپل ولایت ته د خپل سفر پر مهال وویل چې افغانستان د خوراکي توکو کم تولید لري او خپل اړتیاوې له بهرنیو هیوادونو پوره کوي. عطاالله عمری د سرپل ولایت له سیمه ایزو چارواکو او د دغه ولایت له اوسیدونکو سره د کتنې پر مهال وویل چې د کورنیو سرچینو مدیریت او له بهر څخه د وارداتو کمښت پر وارداتو تکیه کمه او ملي اقتصاد پیاوړی کړی دی. چیزی که بسیار مهم است استقلال آزادی غذایی به کار است. متاسفانه فعلا ملک ما این همه چیز ندارن. ملک ما از یک خرد خوراکش گرفته تا به همه خوراکش، تا به گندم روغنش، تا به ذرات پوشیدنی و نوشیدنی و خوردنی و برنی و ده همه چیز محتاج هستیم. دو عمری په وینا د ټولنې ټولې برخې باید په هیواد کې د خوراکي توکو د تولید په برخه کې د خوړو د خپلواکۍ او پر ځان بسایان لپاره عملی ګامونه پورته کړي. در اول سالی ما گندم، ناخود، زغیر، کنجید، انگور و سایر حبوبات کشت می شود، زرع می شود و سالانه و از اون ما به حساب استفاده می کنیم. این همی جا چی می شود که وزیر صاحب در همی جا یک توجه صورت بگیره، یخچال شود یا یک زمینه ایره مساعد شود که در سطح مملکت همی عرضه شود یا به کشوری خارج بره. و د یادولو وړ ده چې د کرنې وزارت سرپرست فاریاب، سرپل، جوزجان ولایتونو ته د خپل سفر په ترڅ کې د یادو ولایتونو د سیمه ایزو چارواکو ستونزې او غوښتنې واورېدې او ویې ویل چې اسلامي امارات به هم د غصب شوو ځمکو د بیرته راګرځولو هڅې وکړي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست حکومت سره د باثباته او دایمي خبرو اترو د پراختیا په اړه د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر د وروستیو څرګندونو هرکلی کړی ده. د وزارت په یوه خبر پاڼه کې زیاته کړې چې اوسنی حکومت د یو مسؤول حکومت په توګه چمتو ده چې له ټولو خواوو سره په ګډو مسایلو هر اړخیز او دوامداره بحث وکړي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان له سرپرست حکومت سره د باثباته او دایمي خبرو د پیلولو په اړه د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر د وروستیو څرګندونو هرکلی کړی دی. دغه وزارت په خبر پاڼه کې زیاته کړې چې اسلامي امارت د یو مسؤول دولت په توګه چمتو ده چې له ټولو اړخونو سره پر ګډو مسایلو هر اړخیز او دوامداره بحث وکړي. تر دې مخکې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د ګډې هوکړې د سازمان د بهرنیو چارو د وزیرانو د شورا په غونډه کې ویلي وو چې د دغه سازمان غړي هیوادونه د افغانستان له سرپرست حکومت سره د معنه لرونکو خبرو غوښتونکی ده. په ټولیزه توګه موږ له اسلامي امارت سره د رښتینې پروژو د پلي کولو په موخه د لا باثباته، دوامداره او بنسټیزو خبرو اترو د رامنځته کولو پلوي یو. خود روسیه د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې د افغانستان له خاورې څخه ګواښونه دوام لري، ځکه چې لا هم په افغانستان کې داعش او القاعده حضور لري. خوبی برای امارت اسلامی طالبات دیستن که جان فیرن درک کرده که باید با امارت اسلامی تعامل صورت بگیره و در مذاکره شون تا رای حل دایی میبینن. بینن طالبات هم آماده تعامل با جهان است و همیشه مکره اعلان میکنن. بینن اگر جهان بیان صحبت کنن و تعامل صورت بگیره تا که مشکلات از رای مذاکره و گفتگو و هر شو و جنبی عملی بگیره، این رای بهتر است. بینن نظر خو کارپوهان له نړۍ سره د اسلامي امارت اړیکه یوه اړتیا بولي او د افغانستان له سرپرست حکومت څخه غواړي چې د ترهګرو ډلو ته اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاوره د امن ځای په توګه وکاروي. امروز در تمام خاک افغانستان داعش یک بل جای در اختیار نداره. این به ایمان است که گروه داعش در حال از بین رفتن و سرکوب شدن از طرف افغانستان. خو اسلامي امارت تل ټولو هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې په افغانستان کې د اشغال په ختمېدو سره په هیواد کې د ناامنۍ عوامل له منځه تللي دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوترش په خپل درې میاشتني راپور کې لیکلي چې د تیر کال په پرتله د افغانستان صادرات کم شوي او د هیواد پر وارداتو ډیره تکیه کوي. په دغه راپور کې راغلي چې د تیر کال په پرتله د افغانستان واردات 10% او صادرات 10% کم شوي دي. د افغانستان پر اقتصادي او وارداتي اړخ د ملګرو ملتونو د عمومي منشي راپور د افغانستان د سوداګرۍ کسر، منفي انفلاسیون، بازار ته د لاسرسي په برخه کې د ښځینه متشبثو ستونزې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي د درې میاشتني راپور مهمې برخې دي.
په دغه راپور کې راغلی چې د تیر کال په پرتله هیواد کې د صادراتو او وارداتو کچه ټیټه شوې ده او دا هیواد تر ډیره په وارداتو متکی دی. افغانستان تر ډیره په وارداتو متکی دی او د دغه هیواد په وارداتو کې 30% ډیروالی راغلی خو په صادراتو کې 30% کموالی راغلی. موضوع جدید نیست، بلکه ما نتوانستیم که رشد تولید ناخالص داخلی خود و تولید ناخالص داخلی افغانستان از طریق تولید، صنعت و همچنان صادرات ما تمویل کنیم و از امو خاطر ما شاهد مصرف بیشتر اموال خارجی در داخل افغانستان هستیم که ما میتونستیم از آب خود، از زمین خود. نوموړی په دې راپور کې ویلي چې په افغانستان کې 20% ښځینه سوداګرې له جنسیتي تبعیض سره مخ دي او بازار ته لاسرسی نه لري. ای واردات محور میتونه که بسیار یک ضربه کلان در هم عاملین جی دی پی بزنه. امید است که امارت اسلامی را توجه بکنه که عاملین جی دی پی را فعال بسازه و تولیدات داخلی را رشد بده تا باشه که افغانستان از امالت تجارت واردات محور به صادرات محور یا حفظ توازن بین واردات و صادرات را حفظ بکنه. بای شی چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په ورستۍ غونډه کې د ملګرو ملتونو د همغږۍ دفتر ویلی وو چې د افغانستان نیمایي نفوس په بېوزلۍ کې ژوند کوي او د دغه هیواد له هر څلورو وګړو څخه یو یې په دې ډاډه نه دی چې د دوی راتلونکي خواړه به له کوم ځای وي. د اطلاعاتو کلتور وزارت سرپرست خیرالله خیرخوا پکتیا ته د خپل سفر په ترڅ کې دغه ولایت له تاریخي سیمو څخه په ځانګړي ډول د ګردیز له بالایسار څخه لیدنه وکړه او ټینګار کړی دی چې د دغه ولایت په ټولو سیاحتي، تاریخي او تفریحي سیمو کې به په بعد سیلانیانو لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې شي. ښاغلي خیرخوا د تاریخي حوزونو د لیدنو پر مهال دغه ولایت خبریالانو ته ډاډ ورکړی چې د دوی ستونزو ته به رسیدنه وشي. پکتیا ولایت ته د اطلاعاتو کلتور وزیر لومړی سفر. د اطلاعاتو کلتور وزارت سرپرست خیرالله خیرخوا پکتیا ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه ولایت له تاریخي زیرمو په ځانګړي ډول د ګردیز بالایسار څخه لیدنه وکړه او ټینګار یې وکړ چې د دغه ولایت په ټولو سیاحتي، تاریخي او تفریحي برخو کې به د سیلانیانو لپاره لازمي اسانتیاوې برابرې شي. نو هغه موږ وکاتي مخکې به دغه څه جسه پروپوزل سوی و دغه سوی بیا موږ ویل تاسو په قسط باندې کوي که یوار وکولی شي چې بخش ترمیم کو عمارت کولی شو مغه عمارت ته وړاندې کوو که موسسات کومک راسره کوي او موسسې باندې هغه به ورته راولو. نو دغسې مقصود چې موږ هم همدا دروښول چې هغه سیاحت و سړک و بند و یخپلو اوبو مهارول و او د یخپلو اداراتو او هغه څه چې بیا په مجموع کې د تاریخي ځایونو دغه شیان ټول موږ په ده کې تقریبا راسره اخیستي په ذهن کې. نو بیا هغه ته ګورو چې کوم ځای موقع راځي د کوم شي باندې مجلس کول کېږي هغه شی به وړاندې کوو انشاءالله. ښاغلي خیرخوا د تاریخي ځایونو څخه د لیدو پر مهال د دغه ولایت خبریالانو ته ډاډ ورکړ چې د دوی ستونزو ته به رسیدګي کیږي. بالایسار مې ولیدی او دغه نه مې لیدنه وکړه. یقیني هغه په دغه عرض چې هغه یو ډیر تاریخي سخت یو ډیر که دا وایي په دغه ولایت کې اولنۍ هغه د تاریخ د نگار چې قدامت ډیر لري همدغه ځای دی او ډیر مهم ځای دی. خود افغانستان سیمه ایز خبریالانو او آزاد رسنیو دغه سفر پر وخت اطلاعاتو ته د خبریالانو د لاسرسی او د هغوی د اړتیاو د پوره کولو په برخه کې مهم وباله او د اطلاعاتو او کلتور وزارت له مشرتابه څخه یې د وړاندیز شویو قوانینو د عملي کېدو غوښتنه وکړه. زمونږ هم همدغه هیله ده، غوښتنه همدا ده چې باید د محلي رسنیو تر څنګ نورو خبریالانو ته هم هغه قوانین چې دوی جوړ کړي دي هغه په واک کې ورکړل شي تر څو خبریالان په ډاډه زړه باندې خپل کار وکړي او معلوماتو ته لاسرسی ولري. د چارواکو په وینا په پکتیا ولایت کې له اتیا څخه زیات تاریخي آثار شته چې ډیری یې بیا رغونې ته جدي اړتیا لري او که پاملرنه ورته ونه شي له منځه به ولاړ شي. پوهنې وزارت د خاص روزګان ولسوالۍ د اوسیدونکو له لورې د 20 مدرسو او د څلور بابا ښوونځیو د جوړولو لپاره د 9000 ځمکې له ورکړې خبر ورکړی ده. دغه وزارت په یوه خبر پاڼه کې لیکلي چې د دغې ځمکې ټولیز لګښت 2,980,000 افغانۍ ده چې د مسؤلینو له لورې هرکلی شوی. د
ډوډۍ خوړو نړیوال سازمان په افغانستان کې د خپل فعالیت د شپېتو کلونو له پوره کېدو خبر ورکړی دی. دغه بنسټ په خپله اکسپاڼه لیکلي چې په دې موده کې په افغانستان کې له زیانمنو او اړمنو کورنیو سره خپلې بشري مرستې کړي دي. په ورته وخت کې یو شمېر شنونکي په افغانستان کې د خوړو د نړیوال سازمان پر فعالیتونو نیوکه کوي او وایي چې دغه سازمان په شپېته کلن فعالیت سره نه توانېدلی چې د افغانانو د لوږې ستونزې حل کړي. افغانستان کې د خوړو نړیوال پروګرام شپېته کلن فعالیت. دغه سازمان په خپله اکسپاڼه لیکلي چې په دې موده کې په افغانستان کې د زیانمنو کورنیو ته بشر دوستانه مرستې رسولي دي. هغه ماموریت چې د خوړو نړیوال سازمان یې یادونه کوي له ځینو ننګونو سره هم مخ و. له شپېته کلونو راهیسې د خوړو نړیوال سازمان په افغانستان کې زیانمنو کورنیو ته خوراکي توکي رسولي دي. مهمه نه ده چې سفر څومره ستونزمن وي، موږ یې وړاندې کوو. در صورت که کمک ها به صورت سرمایه گذاری صورت بگیره تا این 60 سال کاملا فقر از میان برداشته می شد. منتها که این حرکت خوب است، ولی یک کوشش به منظور زی است که افزایش فقر صورت نگیره، تاثیرات فقر فوق العاده نباشه. یک بارگی کمک میکنن و فردا باز هم اون فقر وجود داره و باز هم فقیر میشه. از این روز فکر میکنم به خاطر فقر زدایی بودن سرمایه گذاری خوبتر است، نه که ما یک کمک غذایی انجام میتیم و فردا بازم فقیر بازم در ما همو آدم و در قد نوی گداگونه کار میکنن. در صورتی که اگر ما سرمایه گذاری کنیم این مسئله حرکت گداگونه خلاص میشه، ما سرمایه گذاری میکنیم و همو آدم فقیر معاش میتیم. د خوړو نړیوال سازمان په داسې حال کې په هیواد کې د خپل اوږدمهاله فعالیت اعلان کړی چې د سرویګانو له مخې د افغانستان درې پر څلورمه برخه خلک په بشپړه توګه پر نړیوالو مرستو متکي دي. د یادولو وړ ده چې د تیر کال اکتوبر میاشت څخه څه باندې نیم میلیون تنه په جبري توګه له پاکستان او ایران څخه هیواد ته راستانه شوي دي او بشري مرستو ته اړتیا لري. د پاکستان رادیو په یو راپور کې په تیرو لسو ورځو کې له دې هیواده د څه باندې 14,000 افغان کډوالو د شړلو خبر ورکړی دی. دغه رسنۍ دا هم زیاته کړې چې د افغان کډوالو د اخراج د پلان له پیل رسې تر اوسه 600,000 افغان کډوال بیرته افغانستان ته راستانه شوي دي. له پاکستانه د افغان کډوالو د ایستلو نوی پړاو له پاکستانه د افغان کډوالو ایستلو لړۍ په دوام کې پاکستانی رسنۍ په تیرو لسو ورځو کې یو ځل بیا له 14,000 څخه زیات افغان کډوالو ایستلو خبر ورکوي. موږ د پاکستان د پولو د خوندي کولو، د غیر قانوني تګ راتګ او د انسانانو د قاچاق د مخنیوي لپاره خپلې ټولې ممکنې هڅې کړې. پاکستانی رادیو په یو راپور کې ویلي 5,014 سړي، 4,008 ښځې او 4,014 افغان ماشومان له دغه هیواد څخه ایستل شوي. په همدې حال کې پاکستان اعلان کړی چې غواړي هغه کډوال چې په یاد هیواد کې د اوسېدلو اسناد نه لري له هیواد څخه بهر کړي. و این اخراج اجباری از سوی کشورهای منطقه نه تنها این مهاجران را در معرض فقر و بیکاری قرار می‌دهند، بلکه فشار بر زیرساخت‌ها، خدمات عمومی و بازار کار نیز افزایش خواهد یافت. و از طرف دیگر اعمال چنین اقدام‌ها از سوی کشورهای منطقه می‌تواند منجر به بروز بحران انسانی، اجتماعی و اقتصادی در کشور گردد. له بلې خوا پاکستانی رسنۍ په تیرو نهو میاشتو کې د ښځو او ماشومانو په ګډون د افغان کډوالو شمېر 640,901 تنه ښودلی دی. زابلی بڼوال په دې ولایت کې د کیمیاوي درملو له کیفیت څخه شکایت کوي. دوی له نورو هیوادونو افغانستان ته د وارد کیدونکو کرنیزو درملو کیفیت خراب ولي او زیاتوي چې له امله د دوی کرنیز محصولاتو ته زیان رسیږي. بل لور ته سیمه ییز چارواکي بیا وایي چې هیواد ته د هر ډول درملو پوره څار کیږي او د بې کیفیته درملو مخه نیول شوې ده. د زابل ولایت کروندګر وایي هیواد ته دې د بې کیفیته زراعتي درملو د وارداتو مخه ونیول سي. د کروندګرو په خبره بې کیفیته درمل د دوی حاصلاتو ته د ودې پر ځای زیان رسوي چې حاصلات یې هر کال لږ او له تاوان سره مخامخ وي. چې دغه کوم شیان چې له خارجه راځي دا باید چیک کړل شي، دا باید حد ورته وټاکل شي. که سرې راځي، که دواګانې راځي، اوس موږ ته بې کیفیته سرې راځي د پاکستان څخه له بله ځای څخه، موږ یې نه پېژنو، په نامه یې پېژنو، پلانکی رقم ګونۍ کې هغه کې هر کوم شی و، زموږ خلک یې دهقانان خو یې نه پېژني. دا کروندګر له حکومته د حاصلاتو د صادرېدو په موخه د بدیلو لارو جوړېدو غوښتنه هم لري.
کروندګر وایي روان کال تمه ده چې حاصلات یې ډیر وي، ځکه نو د دوی حاصلات یې تر نړیوال بازارونو په ښه قیمت ورسول سي. دام غوښتنه داسې نور هم زموږ په دې برخه کې ډیر کوشش وشي، ځکه آبادی په تجارت کې ده، د ملک آبادی په تجارت کې ده. اسلامي امارت باید په دې کې ډیر کوشش وکړي، لارې سمې کړي او تجارتي وضع سمه کړي، روابط سم کړي له نورو ملکو سره. مشکل زموږ ټول ملک لري، چې هغه زموږ وچې میوې ډیرو هیوادو ته ځي، خو یوازې د دغه یوې لارې چې د پاکستان له لارې سه، هغه لار سره زموږ ډیر مشکل دی چې هغه هر وخت بند وي. دغه نورې لارې چې موږ ته اسلامي امارت سمې کړي نورې وادو سره زموږ لارې پیدا سي، دغه د لارې مشکل زموږ د ټول هیواد دغه ده. هاخوا د زابل ولایت سیمه ییز مسؤلین د کروندګرو دا ستونزې مني، خو وایي چې هیواد ته د واردېدو پر وخت د هر ډول درملو څار سوی او د بې کیفیتو توکو مخه نیول سوې ده. مسؤلین زیاتوي کروندګرو ته یې په روان کال کې د بدیلو لارو په مخه هم هڅې کړي دي. دې باره کې بېخي هغه خصوصي سکتور چې د هغه کې دغه د دوایو جلا کمیټه شته، هغه د دوایاتو که د هغه د زراعت دوایات چې که د انسانانو دوایات چې یا بې کیفیته دوایات چې هغه ګوري د تجارانو دغه مشکلات وینو او دغه ته موږ تر ډېره حده رسیدګي کړې ده چې کوم وخت زموږ د حاصلاتو ټیم سي زموږ همزه هیواد بالخصوص پاکستان دغه مشکلات جوړېږي، په هغه وخت کې دغه ترانزیت مالونه لارې باندې کې یا زموږ صادرات ودرېږي او زموږ د افغانانو میوې بیا په نه څه قیمت یا خرابې شي. یاده دي وي چې انځر، بادام، انار او شکرپاره د زابل ولایت مهم پیداوار دي او روان کال یې په حاصلاتو کې د ډېروالي اټکل سوی دی. د زابل ولایت مرکز کلات دی. سږ کال په دې ولایت کې ورښتونو بزګران حاصلاتو ته هیله مند کړي دي او د پخوا په پرتله د اوبو کچه هم لوړه سوې ده. هدایت لان یکزاد، یک تلویزیون، زابل. اوس هم بهرنی خبرونه. په بهرنی خبرو کې دا چې د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر جوزف بوریل په غزه کې د سره صلیب دفتر ته څیرمه ډزې غندلې دي، چې له امله یې تر شلو زیات کسان وژل شوي دي. له بل خوا په خارکیف ښار کې پر یوې ودانۍ د روسیې د لارښود بند د چاودنې په پایله کې درې کسان وژل شوي دي او دوه پنځوس نور ټپیان شوي دي. نور حال په چمتو شوي راپور کې د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر جوزف بوریل په غزه کې د سره صلیب د دفتر ته څیرمه هغه ډزې وغندلې چې له امله یې تر شلو زیات کسان وژل شول. ښاغلی بوریل د یو خپلواکې پلټنې غوښتنه وکړه او په ایکس کې لیکلي، هغه کسان چې په غزه کې د سره صلیب دفتر ته نږدې د ډزو مسؤول دي باید حساب کتاب وشي. د ویل وړ ده چې د جمعې په ورځ په غزه کې د سره صلیب د نړیوالې کمیټې دفتر ته څیرمه په ډزو کې دوی سره وژل شول او پنځه څلوېښت نور ټپیان شوي دي. په خارکیف ښار کې پر یوې ودانۍ د روسیې د هدایت شوو بمونو د چاودنې په پایله کې درې تنه وژل شوي او دوه پنځوس نور ټپیان شوي دي. د رویټرز د راپور پر بنسټ د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي د دغه برید په غبرګون کې ویلي، د لارښود بمونو له لارې د روسیې دغه برید باید ودرول شي او موږ د خپلو شریکانو قوي پرېکړو ته اړتیا لرو تر څو د ترهګرو او د روسیې نظامي الوتنې ودروي چیرې چې دوی دي. پاکستاني رسنۍ راپور وکړی چې د پاکستان د لومړي وزیر شهباز شریف په مشرۍ د هیواد عالي کمیټې د شنبې په ورځ په ټول هیواد کې ترهګرۍ او افراطیت سره د مبارزې لپاره عملیات تصویب کړل. د کمیټې په اعلامیه کې ویل شوي چې د عظم عملیات د تروریزم او افراطیت د نابودۍ د له منځه وړلو او د هیواد د ټولو اتباعو لپاره د ثبات او امنیت د تامینولو لپاره د ملت د نه سړېدونکو عظم نښه ده. په دې اعلامیه کې ټینګار شوی چې د ترهګرۍ او افراطیت پر ضد جګړه د پاکستان خپله جګړه ده چې د دغه هیواد د بقا لپاره حیاتي ده. په غزه ترانګې درنې هوایی او توپچی بریدونه دوام لري. د شمې په ورځ په غزه کې په هوایی بریدونو کې دوه څلوېښت تنه وژل شول. حماس دغو بریدونو غندنه کړې او ویلي دي چې اسرائیل به د ملکي وګړو په نښه کولو قیمت ادا کړي. سیمه ییزو رسنیو ویلي چې دغو بریدونو هدف د استوګنې کورونه وو. څلور سنه په الشتي کمپ کې او اتلس سنه په الفتا سیمه کې وژل شوي دي. د اسرائیلو پوځ وایي د دوی یو جنګیالي د غزې په ښار کې د حماس دوه بنسټونه په نښه کړي دي. د ایران ستر مسوي مشر آیت الله علي خامنه ای د عدلې له چارواکو سره په کتنه کې د ایران د ولسمشرۍ د ټاکنو له نوماندانو وغوښتل چې له دښمنۍ ډکې خبرې او د دښمنانو له خوشحالولو ډډه وکړي. هغه زیاته کړه، زما مشوره دا ده چې دا خبرې چې نوماندان په تلویزیونو کې سره کوي او یا هم په ډله ایزه یا انفرادي ډول څرګندونې کوي، دا څرګندونې باید یو نوماندې د لامل نه شي چې داسې څه ووایي چې د هغه د بربنډولو لپاره دښمن خوشحاله کړي.
او په برید کې د منحوسیانو یوه سوداګریزه بیړۍ چې د ادن له ختی څخه تیرېده پرخه کړه. چارواکو پرون شنبه وویل چې داسې ښکاري چې کښتۍ ته کوم زیان نه دی رسېدلی. د یمن د حوسیانو لخوا چې د ایران ملاتړو سره ده دا برید په روانونۍ کې د توتور بیړۍ له ډوبېدو وروسته کیږي. د متحده ایالاتونو یو پوځي چارواکو د حوسیانو د بریدونو په ځواب کې د خپل ماموریت له 2000 تمدیدولو وروسته خپلو دو الوتکو وړونکو بیړیو ته امر کړی چې بیرته هیواد ته ستنې شي. او په پای کې هم د لوبو له ډګر څخه د افغانستان په وړاندې د کرکټ د نړیوال جام د پخواني اتلانو ماتې. نن سهار د افغانستان د کرکټ ملي ټیم د آسترالیا د ملي لوبډلې سره چې د شلو ورځو نړیوال جام یو له مهمو مدعیانو څخه ده لوبه ترسره کړه. د دې لوبې په لومړۍ برخه کې آسترالیا توپ دعاګانو کې انشاءالله یاد ساتئ چې راتلونکی میچ هم وګټو او سیم فاینل او بیا له خیره فاینل وګټو. سلامونه مینوالو او د افغانستان ټولو له سره ډېره مبارکي وي. واقعا لکه څنګه چې توقع وه د ټولو لکان څخه هماغه لوبه وکړه ټولو لکانو او ما وګربز. قدر منودن کول تاسو خپل همکارانو څخه په مننې. خبري ټولګه په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا هم پاک او بخون کې رب سپارم.